بسم الله الرحمن الرحیم د سیمې په ګډون په نړیوالو غونډو کې افغان لوري ته بلنه نه ورکول کیږي. هغه ستونزه ده چې د افغانستان د راتلونکي برخلیک یې ننګولی دی. سلام، وخت مو په خیر. دا د نن خبره په نننۍ نن خبره کې سیاسي او نظامي شنونکی ښاغلی توریالی ځاځی میلمه دی. ځاځی صاحب، ژوندون ته په خیر راسئ. په پیل کې دا راته وویست په دوحه کې د امنیت شورا غونډه کې افغان لوري ته بلنه نه ورکول سوې، دا تاسو څنګه ارزوئ؟ علیکم سلام. نړۍ مننه ستاسو دی بلنې څخه. ګوري، دا خو هر ورځ په دې خبري رسنیو کې ویل کېږي، ما هم څو ځله تکراري دا خبره کړې ده چې دا څه غونډې چې په نړیوالو هېوادو کې ملګرو ملتونو کې د دې سیمو هېوادو کې ترسره شولې، د امارت اسلامي استازي شتون نه پکې درلودلو. دا له یوې خوا نه قانوني کار دغه هېواد چې د نړیوالو هېوادو لخوا نه رسمیت پیژندل شوی نه وي، د هغو د استازي شتون هم ورکې امکان نه لري. د دې لپاره باید په خپله امارت اسلامي دا هڅې وکړي چې زه بیا دا تکراري وایم چې تر څو چې دوی د نړیوالو مشروع غوښتنې ونه مني، دغه ستونزې به د دوی پر وړاندې پرتې وي. بل ښاغلی ځاځی، تاسو وویل چې مثلا دوی باید مشروع غوښتنې ومني د نړیوالو، کومې غوښتنې چې نړیوال لري دا د نړیوالو په شمول د افغانستان د خلکو غوښتنې هم دي؟ دا عمده غوښتنې به زه د نور خو هغه سیاسي مسایل دي چې امارت اسلامي د طالبانو سره په دوحه کې د خلیلزاد په وسیله چې هغه تړون لاسلیک کړی ده، په هغه کې څه شتون درلودلو چې دوی یو تفاهم ته سره رسېدلي دي. بل مشکله ستونزه دا ده چې که تاسې وګورئ په نړۍ کې افغانستان درې څلوېښت کاله کېږي چې د دغې غمیزې او د دغې نامنل شوې جګړې سره مخامخ ده، او تر اوسه پورې نه نړیوالو نه په خپله دننه په هېواد کې دا څه سیاسي ډلې ټپلې چې وې په دې څو لسیزو کې واکمنان وو، دوی ونه کولی شول چې دا هېواد او دا ولس د دغو ټولو غمیزو ستونزو څخه وژغوري، تر څو دغه ولس بېچاره ولس هم وکولی شي د نورو د نړۍ هېوادو غوندې ولسونو غوندې خپل ژوند ارامه تیر کړي. دلته په افغانستان کې دا خپله د افغانستان جغرافیه د امریکا ملي عنصر ده. 80% په افغانستان کې استخباراتي کړې فعالې دي. دا استخباراتي کړې د هغو هېوادو دي، د ګاونډیو هېوادو دي چې په دې هېواد کې سیاسي اهداف لري. زه دې ته نه پوهېږم چې دغه سیاستون چې په دې څو لسیزو کې په افغانستان کې حاکم شول، دا خو سره ولس خو د دوی سره کومه ستونزه نه درلوده، ولې دوی دغه ستونزې ولس ته راواړي؟ ولې د ولس څلور لسیزې کېږي چې هر ورځ زموږ دا بدبخته بېچاره ولس وژل کېږي؟ نو د دې دپاره نو څنګه کېدای شي چې نړیوال په هغه هېوادونه چې د افغانستان په مسله کې ښکیل دي او په افغانستان کې نظامي شتون درلودلو، که چېرته همدغه نړیوال هېوادونه د نړۍ ولس د همدغو هېوادو څخه پوښتنه وکړي چې ستاسې راتګ هم یو حماقت و او تګ مو هم حماقت و، تاسې دې هېواد ته څه وکړل؟ تاسې کومه نښه وښیې؟ اوس تمامه ورځ پاکستان لګیا ده زموږ د هېواد استازیتوب د نړۍ نړیوالو هېوادو ملګرو ملتونو کېدای شي. همدا اوس تاسې وګورئ په هېواد کې نړیوال غواړي چې یوه لاره د خلاصون زموږ هېواد ته پیدا کړي، مګر بیا یو نوی ګل راپاسي او خبره وکړي چې نړۍ داسې وهم سره مخامخ کړي، لکه د تحصیلاتو عالي سرپرست وزیر ندین چې ویل چې زموږ پر خلاف چې هر څوک کار کوي، که قلم په وسیله یې که د خبرو په وسیله یې، هغه واجب القتل ده. ماته تاسې په دې نړۍ په هېوادو کې یو هېواد په ګوته کوي چې یو رسمي دوی بې عامته ورته وایي، یو رسمي کارمند د دولت هغه هم د وزیر په سطح دا خبره وکړي، تاسې پوهېږئ څه ورسره کوي؟ هغه باندې عمري قید خېږي. بله، مګر زموږ هېواد کې څوک نشته چې د دغه بېچاره ولس د دغه بېچاره هېواد د غم خوړلو لپاره سر راپورته کړي. بل او دغسې اخترونه چې څوک ورکړي،
ا څنګه کېدای شي چې چا چې د ولس او د هیواد سره پریختنی توګه مینه ده د پلار نیکنه ورته په میراث پاتې ده بل بس واجب القتل هغه وژني. زه نه پوهېږم امارت اسلامي هغو معتدل افرادو اشخاص ته چې د دوی په وجود کې شتون لري بل دوی څنګه نشي کولی چې د دغسې افراطي اسلامګرو رانو سره یو ځای کې کینی او ورسره خبرې وکړي چې تاسې د دغه هیواد د راتلونکي نسل او د دې هیواد اوسني حالت مسؤلیت په غاړه لري. مونږ تمام ورځ نړیوال ته وایي چې مونږ ستاسې ټول هغه غوښتنې منلې دي. مګم ته راځئ سبا ته په تلویزیون کې یوه بله خبره کوي چې نړیوال څه واټن چې مونږ ته رانږدې شوی هغه واټن بیرته لرې کېږي. بل ښاغلی ځاځی بل ښاغلی ځاځی د ښاغلي ندیم د دې خبرو ادب څو که لږ دې ته موضاحت ورکړي ښه به وي. هدف یې حاکمیت ده، هدف مونږ ته د انسانیت مشروعیت الله جلاله راکړی ده، نه مجاهدینو راکړی ده، نه طالبانو راکړی ده، او نه دا د نړۍ نور ولسونو یا هیوادونو راکړی ده. مونږ خپل ملي هویت د انسان په توګه په نړۍ کې له لاسه ورکړی ده. د دغه تلافي څوک کولی شي؟ مونږ په نړیواله سطح خپل اعتماد باور د همدغو څو نفرو افراطي افراد لخوا نه په نړۍ کې له لاسه ورکړی ده. د 40 میلیونو استازیتوب کولی شي وزیر د تحصیلاتو عالي وکړي؟ د 40 میلیونه د خدای بندګان دي او که د وزیر تحصیلاتو عالي بندګان دي؟ هغه دوی کې چې هغه واقعا ریښتیني مسلمانان دي، ریښتیني انسانان دي، خدای ته عقیده لري، قرآن ته عقیده لري، پیغمبر ته عقیده لري، هغه باید ورشي راوی غواړي چې وروره دا اجازه تا ته چا درکړې ده چې د دغه 40 میلیونو وګړو سره دغسې ناورینې لوبې ترسره کوي؟ زما دریز ملي دریز ده، زه د هیواد ملي ګټو ته ملي اهدافو ته ملي یووالي ته ژمن یم. زما هدیه زه نه غواړم چې د یو شمېر په ډېر درنښت یو شمېر سیاسونو غونډه چې په لسیزو کې په خبري رسنیو کې تمام ورځ یا هغه ټکوه دا ټکوه هغه ټکوه دا ټکوه هغه چا چې په دې هیواد کې جنایتونه ترسره کړي دي، هغه چا چې دا ورځ ځورولی، هغه چا چې دا هیواد د خاورو سره سم کړی، هغه چا چې د دغه هیواد پردي استخباراتو ته سپارلی ده، هغه څوک چې ملي دریز ولري هغه به هیڅکله دغسې جنګي جنایتکاران چې د افغان ولس په وینو یې لاسونه ککړې معاف نه کړي. ښاغلی ځاځی د امریکا او پاکستان په شمول نړیوال څومره لمن وهي د افغانستان بد وضعیت ته چې افغانستان همداسې قرار ولري په دې وضعیت کې؟ دا خو د څو لسیزو راهیسې لمن وهل د پاکستان خو د پیدایش نه زموږ دښمن و، دښمن د دښمن پاتې کېږي. که په هیواد کې ریښتي ملي ځواک یو ملي ځواک ځواکمن وای، پاکستان به امریکا به نړۍ به بد انده جرات نه وکړی چې زموږ په کورنۍ مسایلو کې مداخله وکړي. تاسې لاړ شئ 50 کاله وروسته افغانستان ته سی وګورئ، په دې ګاونډیو هیوادو کې نړۍ کې چا دا جرات کولی چې د افغانستان په هکله خبرې وکړي؟ بل د افغانستان خدای بخښلی شاه ظاهر شاه به د کور نه راووتلو لاړ بډو سینما ته نفر به ولیدل چې څنګ ته یې ظاهر خان ناسته، نه باډي ګارډ درلودلو، نه توپک ورسره وه، نه توپانچه ورسره وه. په بازار کې به ګرځېدلو لاړ بډو، او سماوات کې به یې چای وخوړلو، بل فابریکو ته به تللو، ټولو ځایو ته به تللو. مونږ ډېر ښکلی فرهنګ درلودلو، ډېر ښکلی کلتور مو درلودلو. مونږ کې نه دا د افراطیت مسله وه، نه دیني مسله وه، نه مذهبي مسله وه، نه نور مسایل. ښه نو اوس کومه مسله ده ښاغلی ځاځی؟ ولې بیا اوس وخت تغییر وکړي؟ بلې مهرباني، یوه دقیقه اجازه راکړئ. که لس کاله نور ظاهر خان د افغانستان په حکومت کې پاتې وای، افغانستان به په نړۍ کې تر ټولو لوړ فرهنګ، تر ټولو منل شوی، تر ټولو هیوادو څخه د سولې هیواد وای. بله، دا موږ د څه دپاره له لاسه ورکړل؟ دا د خدای دې وبخښي د داود خان د کودتا نه راهیسې تر نن ورځې پورې د دغو غمیزو سره د ولس مخامخ شو. بله، اوس تاسې وګورئ، پرون ما په ټویټر کې ولوستل، اوس راغلی دی د افغانستان انټرنیشنل تلویزیون کې
یو څو کسای راوستي و چې د دې مزاری کلیز المنزل بله اوس دی غواړي د افغانستان هغه جانی قاتل ته بله چې زموږ په هیواد کې دی زموږ د ولس په سرونو میخونه ټکول بله او زموږ میاندو څخه خویندو څخه نشم نومې اخیستلی یو قسمتونه دی وجود پرې کول هغه ته اوس دوی غواړي ملي شخصیت ورکړي دا دې دغه هیواد هغه اصیلو بچیانو ته د شرم ځای نه ده او دوی موږ ته وایي چې موږ فاشستان یو زه به دا یوه خبره ته وکړم دا په ډاګه وایم ټولو قومونو ته په ډېر درنښت او احترام سره ټول زموږ ورونه دي زه د یو پښتنو په کور کې پیدا شوی یم پښتون په کلي کې پیدا شوی یم د پښتني مور څخه پیدا شوی یم پلار نیکه مې پښتنو پښتو ژبه یم دا زما ویاړ ده دا زما څخه څوک اخیستی نشي دا زما افتخار ده هر ژبې ته هر قوم ته درنښت لرم زه نشي کېدلی چې یوه اقلیته ډله چې پرون د افغانستان کې د دوی اوسېدلو ځای نه و مهاجر شول راغلل افغانستان ته هغه اوس ماته وایي چې ته فاشست یې زه نه پوهېږم چې ولې دا زموږ پښتانه دونه بې احساسه شوي دي همدغو پښتنو په موجودیت کې د ټولو قومونو لکه د اروپایي ژوند کولو دا مسایل نه و د دوی مشران د همدغو اقلیت قومو د بهرني هیوادو سره بهرني هیوادو د دوی څخه استفاده وکړه او دای ورته شعار ورکړل چې تاسې باندې ظلم ده جنایت ده تاسې حق نه ورکول کېږي دای را وپاڅول هغه بېچاره ولسونه هم د دوی چې د دوی په ملاتړ راپاڅېدل اوس پوه شول چې دا جنګي جنایتکاران و د پردیو استخباراتي کړیو غړي وو ټول لاړل ووتل هغه هزاران په خپل ځای پاتې شو ازبک هم پاتې شو ترکمن هم پاتې شو بلوچ ټول مالته پاتې شو موږ څنګه کېدای شو چې د نورو قومونو ته خدای نه خواسته په سپکه سترګه وګورو یا سپکاوی ورته وکړو دیني مسایلو له لاسه د مذهبي مسایلو له پلوه او د قومي او سمتي ولایتي له پلوه دا د پښتنو په شان کې دا شی شتون نه لري او پښتانه دومره سپک هم نه دي چې نورو قومونو ته سپکاوی وکړي دا تاریخ هم ثابته کړې ده 300 کاله را په دې خوانه موږ ټول قومونه لکه د خپل سترګو تور د زړو سرونو غونده ساتلي دي اما چې نن د دوی لیډران راپاڅي زموږ د ولس قاتلین هغو ته دوی شخصیت ورکړي دا یو بشري جنایت بل ښاغلی ځاځي د بشري جنایت ته چا زمینه برابره کړې که دا هم وایست دی بشري جنایت هماغه بې وطنه بې اصله افرادو اشخاصو چې په دې هېواد کې د خپلو شخصي ګټو دپاره وو دغو برابره کړې تاسې به د عطامحمد نور خبرې پرون دا بله ورځ په دې خبرې رسنیو کې ډېرې ګرمې وې اورېدلې وې چې بل د پنجشیر ته او د پنجشیر یو شمېر دا د رهبري کادرو ته او په شمول دی د احمدشاه مسعود زوی ته په څه سرعت سره او په څه سراحت سره هغه سپکاوی وکړو وایي که دوی نورې خبرې وکړي زما سره د دوی ټوله انځورونه شتون لري ویډیوګانې شتون لري چې دوی په تاجکستان کې په دې نورو هېوادو کې څه نوه په عیاشۍ باندې مصروف دي بل دا خلک دو خلکو ظرفیت دی او افغان یا د افغانیت نه درلودلو بل دوی لاړل دوی پاکستان ته لاړل او پاکستان کې امریکایان ورته راغلل امریکایانو دلته سیاسي اهداف په دې سیمه او منطقه کې درلودل امریکا د کینیدی د وخت نه سوړ جنګ د روسانو سره لرلو د وارشاو پاکت وو د پنټاګون وو د ناتو وو دوی خپله منظور کې سیاسي مراغو ملت یې چې دا بدبخته کړو بل ښاغلی ځاځی نو اوس اسلامي امارت ته څه کول پکار دي چې دغه روان سیاسي وضعیت اقتصادي وضعیت تاسو ګوري افغانان د زیاتې لوږې سره مخ دي د زیاتو ستونزو او مشکلاتو څخه کړیږي داسې راپورونه اوس هم شته چې 100 سلنه 80 سلنه 70 سلنه افغانان له لوږې سره مخامخ دي اوس د دې وضعیت ته کنټرول لپاره څه کول پکار دي نو تر څو به دا وضعیت همداسې جریان ولري زه فکر کوم چې مونږ وایو چې دوی پوهیږي نه واقعا ښه پوهیږي ښه هوښیار دي بالکل بل هغه پښتو کې پارسي کې مې متل ده پښتو کې مې متل دی وایي لیوانی په خپل کار کې ډېر هوښیار بل د پرون د اروپا اروپایي ټولنې یو استازي وویل که طالبان خپل دغه کړنو ته پایله ورنه کړي عمر به ډېر کم وي بل دا عادي خبرې نه دي دا ساده خبرې نه دي نړۍ په بل شکل سره نړۍ کې کار کوي زمون په شکل زر مون چلوي خپل کیږي هر ورځ وژنه ده هر ورځ قتل ده زمون په وخت کې ته باور وکړه چې لاړ شي زه امیر دی پرکتیک دی ولایت کابل وو بل
تاسو لار شي اماغه د دیار لسو یو شپیتم کال لونی ست دیار لسو در شپیتم کال پر دیغه اغه ارشیف یو ګوري تاسو ولا کای واقف کی یو ګوري چې التا یا څوک ترور شي یا چاته د اجازه ورکړ شي چې د شپې په کابل خار باندې وزرونه به سوځیدل د همدا غشرار د چې ځکه مجاهدین ته ورته نو ورته ما شرار ورته هماغه و چې د اوسه ثابت کړل شي دی مجاهدین نه وو هغه چا چې بیچاره جهاد کول هغه لاړ مړ ژوندې ورک شو دوی هغه فتنګر فسادي افراد او اشخاص چې د ولس د هیواد د دوه غمیر سره مخامخ کړل ولکه یو واقع ورته کې وګوري چې چا باندې د حیثیت او عزت او ناموس تجاوز شوی د شپې یولس د شپې کابل ښار کې یولس امنیتي اوزی وي موږ موټردارې سیارې ثابتې امنیتي کمربندونه کمینونه هم درلودل بل خدای که دې جرأت کولی شول چې کابل ښار ته راننوځي لرې نه به ډزې مزې کولې بل ولې چې هلته موږ باندې د وطن هم ګران و ولس هم راباندې ګران و هغه لاس مو چې پورته کړی و هغه د هیواد د ساتنې دپاره هغه تر هغه وروستي وخته پورې چې موږ هلته وو موږ دغه کار ترسره کړی اوس هر څوک چې دي غږ کوي سینه دربې ده ورته زه سینه دربې وایم بل دغه شمالي ډلوالې دا ټوله دغه څوک چې په دې خبري رسنیو کې رازیریږي تمامه ورځ لګیا دي هغه ته بد وایه دې ته بد وایه دې ته زه هغه چا ته بد وایم چې د ولس په وینو یې لاسونه ککړ دي زه هغه چا ته دا خطاب کوم چې د ولس دا هیواد یې دغو خاورو سره سم کړی دی زه هغه چاته دا خطاب کوم چې زموږ ملي غرور حیثیت زموږ د پیلرونو نیکونو شاملی د خاورو سره سمه کړې ده اوس ښه و بد په دې وطن کې معلوم نه دي چې ښه څوک ده بد څوک ده هر یو سینه دربوي چې زه افغان ما افغان هستی بل یو رمالانې ثابت کړه څلور لسیزې کېږي همدا ته چې سینه دربی یې وایي ما افغان هستم همدغه شمالي ډلوالې مې نظر ده نور ولا ستړی یم شلم نه غواړم چې دغو نمونه په خوله واخلم شرمېږم بل اما نړۍ چې نه شرمېږي نړۍ ګوري چې په افغانستان کې بشري جنایت شوی ده په افغانستان کې ماشومان یتیمان شوي دي په افغانستان کې میندې کونډې شوي دي په افغانستان کې میندې بورې شوي دي کلي کوټې ټول د ویر نه ډکې دي داسې کور به تاسې ونه کړئ چې دغه نه د ویر غږ راپانهسي دا نن ورځې چې په دې بهرنیو هیوادونو کې تاسې وګورئ چې ما یوه ویډیو نشر کړې ده زما په پاڼه کې شته چې یو افغان ما هغه ځای کې چې پولیس ته درېدلی ده چې د ګوتو نښانو هغې ته ناخلي په دې څنګلی په دې خېټه وهي بل دغه افغان چا بې عزته کړ دا زموږ افغانان په بهر کې چې وژل کېږي د چا د لاسه دا افغانان چې په بهر کې بې هویته کېږي او څوک یې نه پېژني د افغان په نام د چا د لاسه تاسو په دې بهرنیو هیوادونو کې بل هغه کمپونه چې افغانان پکې ژوند کوي تاسو ګورئ چې څه رقم ژوند کوي دا د چا له لاسه دا خو د همدې څو لسیزو د حکومتونو نظامونو له لاسه بل راغلي وو وطن یې وران کړلو ولس یې ووژلو په نړۍ کې موږ ته نه حیثیت پرېښودلو نه ابرو نه عزت زه فقط یوه خبره در ستاسې د طریقه مهرباني خپل ولس ته او خپل هیوادوال که په بهر کې دي که دننه په هیواد کې دي غږ ورباندې کوم تر څو چې د دغو سیاسي ډلو ټپلو دي څلور لسیزو کې چاړې په لاس کې دي یا سر رانه پرې کوي یا لاس رانه پرې کوي یا هم په لوږه وژني یا ماشومان د لوږې سره مخامخ دي دغه چې تر څو د دې هیواد ولري دا هیواد به هیواد نه شي موږ ملي یووالي ته ژمن وو موږ غواړو هغه لوی تاریخي د احمدشاه بابا افغانستان چې په هغه تاریخي افغانستان کې د افغانستان ټول اقوام خوندي وو د افغانستان ټول اقوام عزت وو د افغانستان د ټولو قومونو ولایتونو سمتونو ژبني مذهبي مسایلو ته ډېر په درناوي کتل کېده موږ کور غونته وو یوه ورځ یې چا پوښتنه وکړه چې تاسو په وخت کې کابل څنګه تاسو په کابل کې څنګه وئ ما چې موږ د کابل ستنګان کابل ښار کې به چې غرمې دي ماموریت نه راووتلو د تیار سره په هغه تفریم چې لرله باغمو کې به ګرځو هلته مې یو دا د ممیزو اوبه به مې وڅکلې خبرې مې وکړې داسې فکر مو کولو چې د خپل په کور په کوڅو کې روان یو خویندو ته مو مېرمنو ته مو د خور و مور په سترګه کتل پېغلو ته مو د خپلو تنکیو خور په سترګه کتل هېڅ چا ولکه دا توان قدرت ته درلودلو چې د چا عزت او حیثیت ته په سپکه سترګه وګوري شغال دا خبره وکړه ته اوس نن
د بل چا عزت پس پک او سترګو وګوري سبا تا ته د مخ شاغل نیازی تاسو بل تاسو په خوانی وخت وګرځیدل مثلا په خوانی باچا ظاهر شاه وخت لاړس نو اوس دغه وخت دی وخت پارک پس کې دی مثلا وطن خو هغه وطن دی هغه خاوره ده وخت هغه وخت اوس چا کې تغییر راغلی دی ستونزه چیرته ده چې اوس افغانان دغه ستونزه سخ کړیږي ا دخنه غواړم هغه وخت هغه ولس ولس شمال نه تر جنوب شرق نه تر غرب بله وطن باندې مین یو بل باندې مین بله هلته شتون نه درلید بله څوک د پردۍ استخباراتي کړۍ په وسیله نه خرڅېدل او نه اخیستل کېدل هغو ته د خپل هیواد د خپل وطن د خپل ولس غرور حیثیت د پلار نیکه شمله بله چې دغه ډلې ټپلې په افغانستان کې حاکمیت ته راورسېدلې دا تر اوسه د دغه کابینت په دې رسول کې شوی دی بله د دوی هغه معرفیت چا ته معلوم نه ده چې څوک دي د کوم ځای نه راغلي دي بله ته باور وکړه زه په مزار شریف کې وم بله پنځم سم د مکتب کې وم دغه تمامه د نور هم زمانه یو دوه دورې وروسته په مکتب کې راسره و بله د ده پلار ګودامدار و ګودامداري نه مخکې چپنې پرې مټه خرڅولې هلته زما تره قمندان د ژاندارم پولیس و بله ښه مې یادېږي پر مارچ نایب لوکما د مزار شریف مونږ به چې دا خلک چې بچی قمندان صاحب دومره د مامورینو ته د لوړ رتبه افراد اشخاص ته دونه نه خو چې اصلا دا شیشتون نه در تاسې وګور تمامه د نور ژوند د ده ژوند په تاجکستان کې وګوري د ده ژوند په ترکیه کې وګوري او د ده ژوند په دې اروپا کې لندن کې د غزای کې وګوري دا پیسې د کومه نه شولې یو سرباز د تفاوضات پترول راپاتی دوستم چې د دوستم په خوان وګوري بله اصلا دې په و چې سړی به دې مرحله ته ورسیږي چې بله د افغانستان هغه د حیثیتم د خاورې سره سم شو هغه د جنرالي حیثیتم د خاورې سره سم شو جنرالي او مارشالي د زهیرخان کې په زهیرخان په وخت کې خدای دې یو بخي د دې جشن به چې شروع شلو په سنبله کې شپې به خلک ناست وو رادیوګانو ته چې چا نن شپه ترفیع کړې ده بله داسې نه وه چې سهار نه تر ماښامه پرې لکه چا مسو چې قدرت ته ورسېدلو شپږ سوه نفر تنه په پنجشیر کې جنرالان شو بله ډګرمن کېدل ته آسان کار نه و هغه وخت کې غون مشر ورته ویل کنډک مشر ورته ویل ټولی مشر ورته ویل فرقه مشر ورته ویل دا نومونه وروسته را پیدا شول یو څوک به چې فرقه مشر رتبې ته رسېدلو په ټول افغانستان کې به د هغه په ویاړ باندې جشن و ټولو کورو کې به خوشحالي وي چې فلانی فرقه مشر شو بله اوس خو موږ نه دي نظامي له لحاظه نه دي ملکي له لحاظه ولا باور وکړه سړی ایران شي پاتې شي چې کومې خبرې سړی زر تر زره په دې خبري رسنۍ کې وکړي ښه او بد باندې هر څوک ښه پوهېږي که امارت اسلامي ده هم ښه پوهېږي چې ښه کار ښه ده بد کار بد ده بله د دوی کړنې واقعا دوی کې شته ښه خلک شته دي بله هغو ته باید په ډېر درنښت سره دا د یو شمېر څو کسو وزیرانو کړنې د سترګو څخه پرته له اوښکې د خندا خوله مو نه لیدله اوس خو په افغانستان کې څوک هم نشته نه امریکایی شته نه پاکستانی شته نه بله شته ولې موږ نشو کولای د یو پلار په صفت باندې په دې خپل ولس ماشومان یتیمانو باندې لاس راکاږو ولې موږ نشو کولای دغه لوږو ماشومان چې لوږې دي په دې سرکو کې ګرځي د کابل په ښار د ولایتو کې په هر برخه کې یو لوی لوی خیمې ودرو ډوډۍ په خکو او دغه ماشومان ته د شپې ورکو چې عاد اقل د لوږې نه خو مړه نشي بالکل ډېرې نارواوي په دې هیواد کې شوې دي او ډېرې جفاګانې سره شوې دي د دغه پر وړاندې د دغه جنایاتو پر وړاندې سکوت په خپل بشري جنایت زه نشم کولای سکوت وکم ډیره مننه که څوک رانه خوشاله کیږي هغه به خوشاله شي چې د وطن د ولس ور باندې ګراني هغه څوک چې خپه کیږي هغه خلک دي چې دلته په دې هیواد کې د پردی یرغلګرو هیوادو د استخباراتي سیاسي اهدافو ډیره مننه شغلی توریالی ځازې سیاسي او نظامی شنن کوي نن خبره کې مو ګډون وکړي
نړی مننه ستاسې د بلنې څخه ډېره مننه. لیدونکو په نننۍ خبره کې سیاسي او نظامي شنن کې ښاغلی توریالی اجازه میلمه او ستاسو د ګډون او ملتیا څخه ډېره مننه چې دې وخت مزمر سره ملتیا کوله. ښه وخت ولرئ.